د ټول مخ خو تاسو ته معلومه ده چې د پښتو ژغورنې غورځنګ د اروپا د ورځنۍ کامیابه کانفرنس دلته په بلجیم کې پرون اول مرز وسو. د هغه بعد نن تاسو دلته د یوروپي کمیشن مخې ته په برسل کې د پی ټی ایم تر قهرمان بیرغ لاندې راغونډ شوي وو. موږ تاسو دلته خپلې مطالبې ږدو، دلته خپل احتجاج کوو. نو د هر څه له مخه دغه شعر ته چې ته ډالۍ کوم سي، نن هغه تاریخي ورځ ده چې په دا ورځ باندې د میوند تاریخي معرکه موږ تاسو افغانانو ګټلې وه. که په میوند کې شهید نه سوې، ګرانه لالیه بې ننګۍ ته دې ساتینه. ریلیز همې پښتون، ریلیز همې پښتون، ریلیز پی ټی ایم اکټیویست، ریلیز ریلیز پی ټی ایم اکټیویست، ریلیز ریلیز. یہ جو دہشت کرتی ہے اس کے پیچھے واتی ہے، یہ جو دہشت کرتی ہے اس کے پیچھے واتی ہے، یہ جو دہشت کرتی ہے اس کے پیچھے واتی ہے. نعرہ اکبر یا افغان، نعرہ اکبر یا